مجاهد ملت جوړ په خیر. مونږ پښتانه په سادګۍ په عاجزۍ بالکل مړه یو. زمونږ سادګي او عاجزي ډېره زیاته خوښه ده. مونږ دا وایو بلکې دا ګڼو چې په عاجزۍ کې او په سادګۍ کې ترقي ده. زمونږ ژوند ډېر ښکلی کیدی شي. مونږ معاشي توګه ښه کیدلی شو، مونږ اخلاقي توګه ښه کیدلی شو. مونږ دا نه ګورو په نړۍ کې چې کوم نور ملکونه دي هغوی آیا په سادګۍ او په عاجزۍ کې نن معاشي توګه دومره ښه دي یا اخلاقي توګه دومره ښه دي؟ بالکل هم نه. هغوی خو چې دی که نه د ښه نه بهتر ته او د بهتر نه بهترین اړخ ته تللي دي، بلکې روان دي اوس هم. په دې کې شک نشته دی چې عاجزي ډېره ښه خبره ده، عاجزي ډېر ښه شی دی. خو عاجزي په څه کې؟ لکه یو چا نه غلطي وشي او ته دومره لکه که تا ته نقصان هم د هغه د غلطۍ نه ورسېږي، نو ځان په هغه ځای کې عاجز ښکاره کړي او عاجزي وښایي چې په هغه باندې غوسه ونه کړي. عاجزي باید ته په دې کې وکړي چې ته خپل ګاونډ کې غریب مالداره ونه ګورې، هر چا سره یو قسم تعلق وساتې. سادګي په هغه ځای کې ته وښایه. ته یو چا کره لاړ شي او هغه دومره زیات وزداره نه وي، د هغه ځای د هغه د ناستې ځای یا د هغه کوم خوراک وي هغه ستا ته نه ګڼې چې ستا د لیول والا دی، خو ته سادګي اختیار کړې، ته په هغې کې هغه نه خفه نه شي. په درګۍ هیروشا کې د باچا خان یو سکول و. هغه سکول خو زما په خیال چې په 2020 کې ختم شوی و، خو د هغه سکول کې چې کوم فرنیچر هغه موږ وړل نورو سکولونو لپاره. نو موږ تللي وو هغه سکول ته چې هغه په یو کور کې و، یو بلډینګ و. سامان وړلو دپاره موږ څه ګاډي راوغوښتل، یو ټریکټر ټریله موږ راغوښتې وه. د ټریکټر والا چې کوم و که نه ټریلې والا، هغه ته موږ ویل چې موږ هسې هم یو مزدور به راغواړو نو 1500 روپۍ به درکړو، دا لوډینګ کار هم وکړه. هغه ویل چې نه ما سهار نه د خپلې برخې کار کړی دی او زه یو ټک کار نور نه کوم. دا خو ما چوټي کوله، خو بس ستاسو فون راغلو او دې کس راته فون وکړو چې خیر دی دا کسان ملګري دي. نو ما چې زه به درسره د سامان یوسم خو لوډینګ کار نه کوم. موږ ورته ویل پیسې درکوو، وایي نه 1500 نه وایي 2000 راکوئ که نه بیا هم نه کومه. موږ هم ورسره لګیا وو، موږ به سامان راویستل، خو موږ به بیا هم وخت سره دمه پکې کوله. د دمې دپاره موږ د هغه کور د هغه بلډینګ په دالان کې ځان له کورسۍ راویستې وې، په هغې کې موږ کېناستو. نو زه کورسۍ کې ناست وم، یو کورسۍ خالي وه، دغه ټریلې والا لاندې په ځمکه ناست و. ما ورته ویل چې وروره بره کورسۍ ته کېنه که نه. وایي نه نه په ځمکه ښه یم او دې ځمکې ته به ځو اخر هم. نو ما زړه کې ویل چې خدای دې غر که ځمکې ته خو به ځې، خو چې کله مړ شي که نه، فلحال خو ژوندی اوس خو بره کېنه. ما وی دا ځمکه ګوره ګنده کیدی شي، په دې باندې د سپو یا چرګانو ګند وغیره کیدی شي، بره دغه ته کښېنه. وایي نه نه زه ښه یم، زه بس کورسۍ کې نه کښېنم، وایي زه عاجزي کوم. عاجزي وایي ډېره ښه خبره ده، ډېر ښه شی دی. بیا یې د علاقې یو کس خبره هم کوله، د هغه نامه یې واخیسته. ما خو نه پېژندلو، خو چونکې هغه پېژندو نو ډېر بزرګ سړی ورته ښکارېدو. وایي هغه ډېر زیات ژړل دا خبره یې چې کوله. نو ما ورته ویل څه یې ویل؟ وایي هغه ویل چې یاره زه هغه ورځې ته ډېر زیات خفه یم، ډېر زیات پریشانه یم. کومه ورځ چې زه مړ شم وایي پته نه لګي، موږ خو ډېر ګناهګار خلک یو چې دغه ځمکه به موږ قبول هم کړو که نه، دې ځمکې ته به موږ په کومو سترګو ورځو. نو ما یې کمال کرتے ہو پانډې جي. همداسې د سادګۍ یو بله کیسه رایادېږي. یو څو ورځې مخکې په دیر کې د تعلیمي محکمې کوم یو افسر سکول دوره کړې وه. هلته په یو سکول کې ماشومانو سره په ځمکه ناست و او دا د دیر خلک خو چې دی یا د دیر خلک یا د ټول پښتانه یو قسم دي. دغه افسر چې دی وستایلی شو ډېر زیات پښتنو کې چې یاره وګوره د سادګي وګوره، عاجزي وګوره، یاره ماشومانو سره په ځمکه ناست دی. په دې باندې زموږ یو استاد دی ماسټر صاحب نعیم خان صاحب، هغوی په فیسبوک باندې یو پوسټ کړی و. هغوی لیکلي و چې دغه افسر ته پکار دی چې دغه ماشومان له کورسۍ واخلي، د ماشومان په کورسۍ کېنوي او په خپله د خیر دی بیا په صوفه کې کېني. داسې دی نه کوي چې په ځمکه کېني. لکه دا خو سادګي نه ده که نه، چې ته اوس لکه دا ته اوس وایي چې سادګي او عاجزي زه په دې کې کومه چې زه د دې اهل نه یم چې زه افسر یم. په تعلیمي محکمه کې یو کار ما ته حواله شوی دی، په هغې کې یو کار دا هم دی چې ته په کوالټي باندې کار وکړې. نو په کوالټي باندې چې ته کار کوې نو ته بیا د ماشومانو دپاره د ناستې ځای هم د هغې کوالټي به هم ته ښه کوې که نه. په ځمکه خو به ټول عمر خو په ټاټونو نه ناسته، خو نه موږ پښتانه په ټاټونو کښېنو، موږ په ځمکه کښېنو، موږ په خاورو کې دننه لوغړېږو، موږ په ځان باندې ایرې راچوو، موږ ځکه چې ساده او عاجز خلک یو. د ماسټر صاحب په دې پوسټ باندې زه ډېر زیات خوشحاله شوی وم. ما ویل چې ماسټر صاحب منمه دی. ما ویل په دې خبره دی که نه، په دې خبره دی علي شاه ډبل سره په ډبل بیټ کې ډبل وکټ میچ په نصیب شنو. ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو.